Bismillahirrahmanirrahim. Class 6, subject maths. Munga start akhlu the class 6, the maths. Awal ba munga the maths definition ko chi class 6 to ala maths upejani chi maths satawa. Pa high level bani kumungo guru no the maths the mung sara di definition di. Da munga di yo definition kar di pa low level bani definition de par class 6 ta para. Awal ba di upejani chi maths satawa no maths ba di upejani da ghi na pas ba bia munga dan na maths dan na namazu. No as that science maths chi kam di da sa mung sara ha gayo science te which deal with the study of numbers digit. R digit. Chipadi ki munga the number ya the digit pabare ki study ko was numbers or digits among sarasadi no numbers among sara hinsi the digit chikam de agaz among sara hinsada zero nawala tar nine puri chiz among sara sumran razi no agaz among sara per digit ki razi the din apas chibia among sara kam da combine kigi the zero sara munga one lago the one sara one lago bia the one sara two lago no the dina numbers judigi no the numbers baraki the quantity mean mekdar the mekdar baraki measurement mean nafna the napkolu baraki and dear relationship of the di driwano chikam among sara talukate the دی پا بارا کچی مونگ سونا مطالعہ کو سمرا سٹڈی کو ندت سٹڈی تا کم یو سائنس وائے میتس ورطا وائے د دې اگزامپل زمونږ سر دی که پرس کومږی او دکاندار له لاړ شو او دکاندار ته مونږ وایو کنه لیټ سپوز فار اگزامپل مونږ یو دکاندار ته وایو کنه شوګر راګ چینی نو هغه دکاندار به خامخا دا کوشن برایس کیږي چې څومره چینی درکم نو مونږ ورته وایو کیلو چینی راکا اب بیا دایو کوشن به خامخا رایس کیږي چې څو کیلو چینی درکم نو مونږ ورته وایو چینی پکار دی شوګر خو څومره 5 کیجی ٹھیک شو شوګر راته راکا خو 5 کیجی شوګر راته پکار دی څومره شوګر پکار دی 15 کیلو Five kg sugar pakar di. Wasi kala da dukandar da 5 kg sugar rawali nu da pa yo shapar ki arte kana da ghi na pas pa da patal ki di nu chi kala da dukandar patal ki da sugar ki di nu da di measurement ushi nu chi kala da ghi measurement uki nu bia ga dukandar mung la ga sugar ga shapar ra ki chi da 5 kg sugar di nu kudal ta mung pa de example ki guru kana nu pa de example ki zamung sar the number the quantity of measurement the di drew one relationship ra ga ung dukandar ta sugar yaad kara ناغه زمون ته پوسو کو سمره شوګر نو مونږه غي دکاندار ته نمبرز او ویچی 5 کی جی نو بیا موږ ته مقدار مې جی 5 کیلوګرام راک او بیا میرمنت هغه دکاندار هغه چینی را واغسل او پتل کی خودل هغه ناپ کړ دغه نه پسی مونږ راکو نو دا زمون سرسری دا زمون سر دی میتس و چې کله مونږ د میتس ډیفینیشن او پی جن دو نو بیا نه زمون سر راضی په بو کی سټ نو اول بتا سو سټ پی جن چې سټ زمون سره سشه دی نو په سټ کې زمون سره درې خبرې چې ګم دی دا زمون سره ماست دی هغه درې خبرې زمون سره سدي یو زمون سر دی کلکشن کلکشن مین را جمع کول بل زمون سر دی ویل define will define mean هغه سيزونه را جمع کول چې د کم تا ته وضاحت شوه دي and distinct object او دغه سيزونه چې کم دی مونږ به را جمع کو خدا به دیو بل نسوي مختلف پوي دغه سيزونه چې کله مونږ رايو ځي کونو دي ته مونږ سوایو سټ ورته وایو نو مونږ د سټ ډیفینیشن لیکلې دي چې د کلکشن اف ویل ډیفاین اینڈ ډیسټینګ ابجیکټ از کال سټ هغه سيزونه چې هغه مونږ را جمع کو د دې مونږ ته وضاحت کړي شوی او دغه سيزونه د یو بل نه مختلف وي نو دغه سيزونه د جمعي ته مونږ سوایو سټ ورته وایو بیا ما تاسو ته په کلاس کې ویني مو نن د ته په دې بورډ باندې لیکلم دي چې د سټ د ټولو نه بهترین اگزامپل چې کوم دی نو هغه تاسو بیگز دي کو تاسو خپل بیگز وګورئ نو مونږ د څه کلاسیکس د یو سټوډنټس دی داغه نه تاسو کو ٹھیک شو چې ستا په دې بیگز کې چې کوم دی دا بوکس چې کوم دی دا د سوم کلاس دی ناغه راته په دې بیگز کې تا سدي ناغه به زمونږ سره په دې بیگز کې زما سدي بوکس دی نو مونږ کلکشن کړی دی په دې بیکینګ را جمع کړی دی کلکشن هم کړی دی وس ویل ډیفاین د سوم کلاس دی ناغه سره وی د 6 کلاس بوک دی بیا ډیسټینګ ابجیکټ اوس کومو ګورو نو په دې کې به سر د میتس بوک یو وی د انګلیش بو سر یو وی د اردو بو سر یو وی او دغه ټول بوکس چې کم دی دا به یو بل نسوي مختلف پوي نو دا بیگ چې کم دی دا د ټولو نه بهترین اگزامپل دی د سټ د سټ بیا د دې زموږ سر یو بل اگزامپل دی سټ اے از ایکوال ټو 1 2 3 اینڈ اف ټو 10 چې دا موږ نمبرز را جمع کړی دی نو د 10 نه پوری بیا بی سټ موږ لیکل دي 2 6 4 او 8 10 دا موږ هم نمبر را جمع کړی دي نو دا موږ سره یو سټ ته او په دې کې موږ نمبر را یو ذکر دي 0
plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 us ke da number mu go guru nu da 1 start shwe di nu da zamu sar natural number di da b number sir che kam di ke da mu go guru nu da ha number di che da zamu sar pa 2 divide ki gi nu da even number di aw ko da c number sir mu go guru nu da 0 na start di aw da di sar plus minus sign ra gale di nu ha number che agar da 0 na start ki gi plus minus sign us sar razi nu da zamu sar tol integer number di umeed de che nan bata su pa lecture bandi po shwe inshallah mulaqat bako next video. Thank you.